السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زیم فواد الله، تاسو ګورئ ټیکنیکل فواد یوټیوب چینل. دوستانو نن زموږ اتم نمبر کلاس ته و کلاسونه موږ اغستیو. نن زموږ اتم نمبر کلاس ته نو په اتم نمبر کلاس کې ما یو دوه ټولز نور راوړي دي. هغه ټولز تاسو ته خیم. یو د زموږ سره سلیپ ټول، یو د سلایډ ټول. سلیپ ټول او سلایډ ټول به موږ په کومه طریقه استعمالو. نو زموږ سره دا درې ویډیوګانې تاسو ته په نظر راځي. دا درې ویډیوګانې زموږ سره پرتی دي. پدې کې یو چې د رائټ طرف ته، یو د لیفت طرف، یو د درمیان کم مینز چې دی. نو زما سره دا مینز ویډیو چې دا زه دې طرف ته چې دی نو دا څه کومه سلایډ کومه. دا په سلایډ ټول کېږي. دا ما سلایډ کړه. خو زما سره دا کومه لیفت طرف ویډیو چې دا ټرم کېږي. تاسو ته بره ښکاري 36 سیکنډ، یو د 31 سیکنډ. نو زما سره دا یو چې دی یو لیفت طرف دی، یو رائټ طرف دی. دا د لیفت طرف ویډیو او رائټ طرف ویډیوګانې دي. نو تاسو دا نه، دا زما سره د لیفت طرف ویډیو ټرم کیږي او دا بل چې دا نو دا زموږ سره سیوا کیږي. ولی چې په دې کې نور ډیټا موجوده ده. دا ویډیو اصل کې غټه ده خو دا مونږه ټرم کړی ده. صحیح شو. دویم نمبر، اوس دا ویډیو رائټ طرف ته وړم. نو رائټ طرف کوم ویډیو چې دا به ټرم کیږي او دا مینز ویډیو دا به پوره ځي، د دې ډیوریشن به کمیږي نه. دویم نمبر، زه دلته کې وز زما سره دا رائټ لیفت طرف ویډیو چې کومه ده دا زه وړم. نو دا به څه چل کیږي، دا به منځنۍ ویډیو ټرم کوي. صحیح شو. او دا به پوره راوړی کیږي. ولی چې د دې نه دې طرف ته څه ډیټا نشته چې هغه سیوا شي. صحیح شو. اوس رائټ طرف دا زه داسې هم راوړی شم او دا دې طرف ته خو نه ځي، دې طرف ته نوره ډیټا دې کې نشته. البته منځنۍ ویډیو چې زما سره کومه ده نو په دې کې ډیټا موجود ده. نو دا زه که رائټ ته وړم که لیفت ته وړم، دا تاسو ګورئ دا وړلی کېږي. دې کې دواړه طرف ته رائټ کې هم ډیټا موجود ده، لیفت کې هم ډیټا موجود ده. نو دا دواړه ځای کېږي دلته. صحیح شو. وس زما سره دویم ټول چې دی نو زما سره دی سلیپ ټول. سلیپ ټول باندې به موږ څنګه کار کوو. نو سلیپ ټول دا ډیوریشن نه سیوا کوي، نه ډیوریشن کموي، بلکې په دې کې چې دننه کومه ډیټا ده نو هغه ډیټا وړي کېږي، راوړي کېږي. ښی طرف ته یې وړی شي، ګس طرف ته یې وړی شي. صحیح شو. تاسو ته د دې مثال زه در کوم. دا زما سره منځنۍ ویډیو ده. دا زه سلیپ کوم چرته رائټ طرف ته. بره چې مونږ ته ښکاري دا یو ښی طرف ته، یو ګس طرف ته. نو دا زما سره هم دا منځنۍ ویډیو ده. صحیح شو. دا کوم چې زه سلیپ کوم، دا کوم چې چینج کیږي را چینج کیږي، دا منځنۍ ویډیو ده. په دې کې صرف دا ډیټا چینج کیږي، روانه ده. ځای نه چینج کیږي، ورسره چې د ډیوریشن نه سیوا کیږي، بلکې په دې کې دا ویډیو دننه داسې روانه دی. دا زما سره دا ځای دی. نو په دې کې ډیټا زما سره د دې ځای پورې ډیټا ده، د دې ځای پورې ډیټا ده. خو دا مونږه د دې ځای پورې ټرم کړی دی، دا هم د دې ځای پورې ټرم کړی د دې طرفه. نو دا ویډیو په دې کې دننه روانه ده. تاسو ګورئ لکه مثال د دې دا دی. دا زما سره یو پایپ دی. په دې پایپ کې زه اوبه ما ور اچولي دي. د دې ځای پورې دا ډک دی او د دې ځای پورې دا ډک دی. خو دا پیپ ماته صرف دا ځای ښکاري، دا ځای ښکاري. نو په دې پیپ کې زه دا اوبه د دې ځای نه دې ځای ته وړم او د دې ځای نه دې ځای ته وړم. یا یو څیز پکې ما ور اچولی دی، هغه زه د دې ځای نه دې ځای ته وړم، د دې ځای نه واپس دې ځای ته وړم. صحیح شو. دا زموږ سره و اتم نمبر کلاس. په اتم نمبر کلاس باندې به انشاءالله العزیز چې تاسو ښه پوهه شوي امید لرم. انشاءالله نیکسٹ کلاس به هم د دې نه بهتر یې. ورځ په ورځ به انشاءالله په کلاس کې بهتري راځي. تاسو به پوهه کېږئ. بل چې د ویډیو ایډیټینګ مونږ کله شروع کوو نو تاسو به په دې کې دلچسپي اخلئ. د چا چې هم دا ویډیو خوښه شوي وي نو هغه دې زموږ را چینل سبسکرایب کړي، ویډیو دې لایک کړي، شیر دې کړي. الله حافظ.